سلام هیوادوالو په دې هله چې روغ جوړ خوشاله اوسئ او د لمر ټلویزیون نه دا ښایسته خپرونه یعنې کنګینه تر پایه پورې وګورئ هیوادوالو دا هغه خپرونه ده موږ تل کوشش کوو تر څو د هیواد او هیوادوالو په شونډو لږه خندا لږه مسکا راوړو هیوادوالو دا څه کوئ دا ځینې مېرمنې هم ډېرې لانجمنې دي ځینې بیا خیم دي خو دا نه معنه پکې لانجمنې پیدا شي بیا داسې لانجې چې په لانجه کې او په جنګ او جنجال کې ټوله ګټه د همدي وای دغسې یو مېرمنه خپل خاوند سره په جنجال او خیراو یو چیغو پیغې هغه همسایه راغلی چې خوري دا څنګه جنګ داره ورځ تاسو جنګ استئ بل یا زه خدای خبره څه ده ښځه پړنګ په زړه شوې وای ورورې وای که زه ملامت اوسم که زه ملامت اوسم خدای د نن شپه ما کونډه کړي او که دا مېړه ملامت دي خدای دې نن شپه رانه وخت په دواړو کې مېړه بیچاره غرق دغسې هیوادوالو وایي که ملګري ډېرې لاپې وهلې ملګرو ته وایي زه به داسې واده کوم بیا به ته ما مېرمن ګوري چې څومره به ښایسته یي خو بس دې ملګري واده کړی دی ملګري توفه هغسې جوړې د ملګري مبارکۍ ته لاړ شم د واده چې راغلی نه السلام علیکم وعلیکم چې ګوري چې دا مېرمنې سترګې قیچې دي دي سترګې کږې وږې دي هغه خاوند دي ملګري دي د ښځې خاوند ته ویلې دي وایي لیوانه یا تا دومره لاپې وهلې چې زه به داسې جلۍ سره واده کوم داسې جلۍ سره واده کوم دا چې د دې خو سترګې کږې دي هغه د ښځې خاوند پړنګ په زړا شوی جګ جګ غږېږي وایي ولې وایي ورېندار دې کړم ده دغسې هیوادوالو وایي دغه ځینې دانه مانۍ انګورګانې که فکر دي پیدا کېږي چې هغه چپقي چې ورته وایي چپقي یعنې ځینې شیان پټۍ له کوره بیا هلته پلار کړه وړي دغسې وایي یو انګور چا درلودله بیچاره خبره شوې چې یاره سبا بل سبا زم بیرته پلار کړه لږ چای او بوره او چی شي البته بیچاره خو بس عجیب و غریب کیسه ده نو دا راغونډ کړي دي بس دومره یو غوټکۍ جوړه کړې ده دي چادري لاندې ځان سره باسره چې سبا پلار کړه ویسي دی چې ځان آمده کړې ده تلو ته نو دغه وخت کې خواښې پې پوی شوې خواښې ورته ویل ګوره انګورې نن مې زړه ډېر تخنیک یا تن دپاره اول به یو اتڼ وکړو بیا به ته پلار کړه لاړه سي وایي صحیح ده بس وروره دې خوشپګو انګورګانې درلودلې خواښې مخکې ده او دا انګورګانې ورپسې دي بس خواخې غږ کوي اله واړوئ واړوئ لاسونه را واړوئ دا ټول انګورګانې مسې لاسونه تاوئ را تاوئ دغه انګور بېچاره چې دا چای بورې دي تخرګي لادي نیولې دغسې ټینګه نیولې ده لاس نه خوشې کوي دا یو لاس خوځئ و د هر چا خپل خپل خوښه واړوئ واړوئ لاسونه را واړوئ څوک به تاوېږي څوک به سترګې توروينه او واړوئ او لاس یې ټینګ نیولې ده هیوادوالو د دې په خاطر چې غلا ښه کار نه ده او غلا خو همیش وطنونه خرابوي ملکونه خرابوي کورونه خرابوي ژوندونه خرابوي نن هم موږ په خپرونه کې یو ډېر تکړه مېلمه لرو دا چې څوک ده حاکم برابرو قربان دا چیرې وه لکه چې نادره کوي راشه جانانه شمی ربانه لیونۍ کېږم ستا د اجرانه و برابر خانه غیږه راکا السلام علیکم جو خدای دې ملي ونه کوه ته دا ولا چیرته جوړ دی وروره وروره کوم برابر وروره مې ما ماري دې کوم مې ما څوک دی نن د ته په شفر کوم نن باندې مغزه کار کوي چې تر اختیالي ونه کیږي ګو جوړي هغه څوک مې ما دا چې ځنه وخت چې وګورې چې قطار په سي ولاړي ها او خلک ها د نوم لیکنه په خاطر راضي ها او هغه ځوانان چې زړونه انډیواله خفه دي ودونه نه لري پوه شولې مغزو دې کار بالکل بس سیلاب صاحب یاد یې لکه چې مذهب نه دی جار سم هلته چوکۍ ته کښېنه برابر خانه چې زه مېلمه راوغواړم اخ دغه دوه سترګې م بس دغسې لارې څاري چې وزه راشي به راوغواړم ته چوکۍ ته کښېنه هیوادوالو د دې په خاطر چې کنګینه هغه خپرونه ده چې موږ د هیواد هغه خلک راغواړو چې په هیواد او هیوادوالو ته کار کړی همیشه هیوادوالو ته منډې والي نو نن مو هم له نیکه مرغه هغه څوک مېلمه کړی د پارلمان پخوانی وکیل او ډېر تکړه بااستعداده ښه ځوان او خپل د ولس خدمتګار ده د یو جیب چک چک سره راغواړو حاجي سید احمد سیلاب سیلاب صاحب محترم ستړی مسې په خیر راغلې هر کله راشې خدای دې راوله ته دې ځوندی حکیم برابر سره ستړی مسې هیوادوالو د دې په خاطر چې موږ په خپرونه کې همیش
میلمانه را غواړو هغه میلمانه که تاسو هم غواړئ چې کنګینه خبرونه تراسي نو کولای شي چې راسي دای تاسو خپل خبرونه ده او موږ سره په خبرونه کې میلمانه شي سیلاب صاحب محترم ستړی مسی په خیر راغلی اول د هیوادوار سره سړی بشي بیا خپل خبرې کوي سلامات وسه شرمامت خان در سنه مخ کې تاسو ساسو همکاران ټول همکاران ته لیدونکو ته او ستاسو د برنامه ټول مینوال ته سلامونه درنښت وخت مو په خیر قربان ده شم ژوند دیوسی سیلاب صاحب محترم یو شاید مو خو ګیله منم درنه یوالی بس تل دی غولولی په دې لسکې د نوم ده په دې لسکې د نوم ده واده خلاص نوم نه راوځي مو پر دې بیا په اخر کې خبرې وکړه سیلاب صاحب محترم موږ دغه وختونو ګپسونه ګورو ځینې ویډیوګانې چې له خیره په کابل کې ډله ییز واده له خیره د هغې ترتیبات روان دي اوکې د کابل د ډله ییز واده د دې ودو واده او د نورو ودونو څه فرق ده چې هغې ودونو کې څه کول دي کې اول خو د ډېر غټ فرق یې په دې کې دی چې په کابل کې مو ټوله قومونه سره راټول کړي دي مکس و دغه اموشموله د اموشموله ده اموشموله واده په دې کې د هزاره دی تاجک دی پښتون دی ازبک دی یو دوه قومونه نورم دی کوشش کوو چې د هغو څخه مې یو څوک پیدا کړو د نورو ولایتو څخه یې فرق دا دی چې په نورو ولایتو کې چې موږ ډله ییز ودونه کوله په هغه کې دا د قومونو انډول نه سره برابرې دي ځکه چې هغه قومونه په هغه ولایتو کې نه وه نو دلته ډیر دی نو په دغه خاطر باندې هر قوم ته مو سامیه دغه کړې ده او دا به یو انشاءالله خدای ته امید ساتي یو ملي واده به همدې په خاطر هیوادوالو د سیلاب صاحب په خاطر برابر خان واده ورېده په کابل کې دا د لخیر ډله ییز واده داسې واده ده چې افغانستان ټول قومونه پکې اشتراک کوي دی په خاطر او د ټول ودونه دغه تلری چې واده کوي ولا به شکه خای په افتخار چې دا مجردان را خبر کو یو څه دا سیلاب صاحب محترم ته خامیش لکه دغه مجردان ته څه ورته ودونه کې منډه تړلې کې کله داسې وخت راغلی چې چاته دې واده کړی مېرمنې در پسې بیا زنګ وهلی چې یاره سیلاب صاحب موږ در څه ووایو دا څه په لیونۍ دې واړولو پوه شي دا خو نسواره شي یاره الحمدلله تر اوسه پورې داسې نه ده پېښ شوې ځکه چې کوزدې مخکې سوي دوی یو بلې لیدلې خبرې لیدلې وي ټوله کار یې خلاص شوی فقط هغه ځوانان او پیغلې چې کوزده اوه کاله اته کاله یا لس کاله کېږي چې ټول کارونه یې خلاص وي یا په بدلۍ باندې وي یا په په بخشه باندې ورکړی وي او یا هم په ولوار وي هغه ولوار یې ورته ادا کړی وي نو ټول کار خلاص صرف دا د واده مصارف نه لري مثلا که دی غواړي چې په کور کې واده ونیسي ادي اکل دی د زرو نپورو د ښځو د نارینو د زرو نپورو ډوډۍ باید دی وکړي او ځینې نورې مشکلات او ستونزې دي هغو ته هم باید رسیدګي وکړي دا حساب چې دی ورته کوي تقریبا څلور پنځه لکه افغانۍ کم نه کېږي او څلور پنځه لکه افغانۍ په دې فقر او غربت او بېروزګارۍ کې او اقتصادي بحران کې چې هېڅ هم نشته دا بیخي ډېرې کمې پیسې دي بیخي ډېرې پیسې دي او موږ دغه واده چې دی په کور کې نیسي د دې څخه ډېر ښایسته انشاءالله په هوټل کې ورته نیسو خو تر ټولو ماته جالب او د سکون خبره دا ده چې ډېر مې خوشحاله کوي دغه ورځې څخه چې موږ سفتینام په کابل کې شروع کړی دي اکثره خسرانو خپل زمانو ته ولوار ور بخښلی یاره دا خسرات او چکچکو کوي یاره ولی چې دومره سړیتوب وکړي مثلا یو څوک راځي په پنځه لکه په اته لکه په لس لکه دولس لکه باندې ولوار ورته دغه کړي وای ما ولوار ټول ور بخښدی دي ته واده ورته ور وک خپل یې راولي خپل یې راولي او ځینې داسې هم کورنۍ دغه اوس راتللم هم دا سترګې مې یو څه لږ سترې دي زه فکر کوم چې د یو ځوان سره مو وژړله انسان عجزه دی او زما بیا ډېر مهربانه زړه دی یو عاطفي انسان یم یو خسر لس کاله دغه خپل زوم ته کوم فرمایشات چې لس کاله مخکې کوم فرمایشات ورته ویلو لس کاله وروسته هم چې نن یې راوستې یوه ډله ییز واده و نوملیکنې ته لس کاله وروسته یې هغه فرمایشات و دا زوم بیخي ډېر زاري وزرو زاري اته تر دغه اندازې پورې چې پښو ته یې ورولوېدی اته تر دغه اندازې پورې چې پښو ته یې ورولوېدی په دا پښو کې یې کش کړي دا زوم
ډیر سخت و دردولو دومره و دردولو ماته یعنی چې موږ ایمان پر اوړی هغه ورته شفیع کی چې د پروی باندې لور دیم سپین ساری سو زم سپین ژری سو مد د کومي ګنا جزا مشترکه او موږ به چرګانو کړی چی شي بس ته خو سر دا یو خبره و چې سل کالم ناستی چې زما یو خبره ده چې سل کالم ناستی امدا نن دا مخکې تر دې چې زه راسم چې یو څه لږ وم ځنډېدلم نن د سفتینام دپاره ډېرې کورنۍ راغلې وې یوې کورنۍ ډېر جالب و پلار یې و خپل زوی ته صلاحیت ور وبخښئ آفرین ویل زه په لغمان کې یم زما زوی مې در استولی دی موږ اصول داسې دی چې زوم دی د زوم مور ده د زوم پلار دی خسر دی او خواښې دی پنځه نفره د یوې کور یعنی هلته ټوله خبره مخامخ سره خلاصه و هغه خپل کوم شان چې موږ کومک ورسره کوو هغه ټوله ورته وایي د موافقې څخه وروسته بیا د هغه څخه وروسته بیا سفتینام کوو او پرما ده یو په هغه پرما کې سفتینام کوو پلار او لار سو خپل مشر زوی ته صلاحیت ورکړي آفرین ما ته زنګ ووایي چې دغه صلاحیت مې ورته انتقال کړی دی زوی یې ویله چې اوس خو نو صلاحیت زما سو هغه اخښ دې وویله او خپل دغه ته یې وویله دا دوستان ته یې وویله ول څه وکړم اوس راته وایي څه وویله چې زموږ غاړه وستا یې چاړه ول زه ما ټول ولور بخښلی دی ټول کور ودان هیوادانو چې لکه وکړه ټولو لکه ولور پلار یې دته دغه وکړي صلاحیت ورباندې دده نامې زوی ټوله ولورکورې ودان سیلاب صاحب محترم هیوادوالو ډېر درون او خوږ انسان موږ سره خپرونه کې میلمه ده سیلاب صاحب یو شی ده چې تاسې پاتې شئ د خپرونې سره یوه لنډه وړکۍ غوندې دم اخلو خو د کنګینې سره پاتې شئ هم خراغ لاس دی وادوالو کنګینه خپرونې ته او موږ سره سیلاب صاحب خپرونې کې میلمه ده سیلاب صاحب محترم ورو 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 جک شول نرخونه ماما ورو ورو جک شول نرخونه ماما دې قیمت کې به څوک څنګه کړی ودونه ماما السلام علیکم بس ته خو زما د زړه نه خبرې نو بالکل شوخي ګلم بي واده د سیلاب صاحب زه یو غټ ارمان ده بس خدای دې ارمان ولا درد د زغمولو نه دی استاد کا کسان ته واده کوي چې کنه د خسر داغه نه خلاصي د جنجال جنجال کیس غر کیما دا جنجال تا د څنګه خواده تم نه پیلې کړه شوخي ګلا جنجال به در خلاص ان شاء الله یوې ګورا یوې پښتنه ته جواب راکا بیا بس ټول کار دی جوړ شي په دوار سترګو کو دغونه مې علم ان تن ورکی عفرید اے ورورا یو چرګ دی هر سار هر سار راضی زمونږ د کور په دیوال کینی او اذان کوي ډېر پتنګ کړه یما وس هغه بام باندې نه کینی هغه بام باندې باندې حکیم برابر په قربانې راشي اذانونه کوي دا ولې دغه خوراتو وایا کنه اذانونه رقم رقم دی بالکل کدا رقم اذان کړي هغه زما ورور دی ولی هم دا رقم اذان کوي کنه هم دا رقم دی بس کنی کود یو زنګو خرای ولا دغه ځکه به نوم ولي کی لیس کی به نوم ولي کی امام مجرد ده یو خبا غورې چرګه به ودرا ولي نور سکه نا ته څه پوښې وې زما که هغه سوال چې ور به بنيږي کنه موږ خو داخلو په هم دغه ور کې شوخي ګولا قربان ده سما ته دغه صورت برابر خان ته جوس وي یو شی خو به وایم کنه ارشاد کړو چې شیر دې لیکلې خواري مې په وګړو خو بس خدای وکړي چې خوښ شي دې سیلاب صاحب وې دواګانې د غریب ولستي ځان ته نوشي جان کړي دواګانې د غریب ولستي ځان ته نوشي جان کړي سیلاب صاحب په ولاتي ما جانان کړي ها ها ډېر ښه ډېر ښه یاره څه ویلا بلا دې ورته
دعاګانی د غریب بولستی ځان ته نوشي جان کړي سیلا څه پولاچی پولاچی ما جانان کړي ډیو د غریب مړاوا پلمین مومن بمبنګ دا په شي کې راځي و جونګړې وړاوا افرین د ډیرو د ارمان و یوازې ژوند ګران و افرین وکولی کوششونه چې خلاص شي قرضونه ډېر تیر شول پې کلونه وایي نږدې شول تر جنونه جنونه دې را خلاص کړل بخت دې ډېرو ته بیدار کړل واده دې ور تیار ډېر ښه شفیقله یاره شفیقله ګونډی دې دا دې دوه خار په شارې ته وګوره چې خدای مې کوونه سوځي کې دې ګولې خار ما راځي کله یاره هغه هم لکه چې واده غواړي سیلاب صاحب محترم شفیق ګل خو موږ د خپراونې آشپز دغسې یو بختور سړی د کله کله راشي میلمنو سره ټوکې کوي ستا په نظر سیلاب صاحب محترم دغه د هیواد نه به دغه فقر غربت بدبختي دغه بیکاري کله خلاص شي دغه کډو کې دغه نه افغانان خلاص یو خو موږ متاسفانه او بدبختانه ډېر یې بد هغه د اول وخته څخه یې ډېر د څلوېښت کاله ټولې یوادو ډېر بد هم اخته کړلو ځان کې محتاج هم اخته خود کفایه نه کړلو بل یو څه لږ په ډېرې بخښنې سره باید ووایم چې موږ هم خپله لټانه مخته شوي او په هغه رقم باندې لکه زموږ چې شوهر دی په خوله باندې وایو په هغه رقم باندې ملي منافع ته ژمن نه یو و دغه مقدسې خاورې ته ژمن نه یو و دا ولس ته ژمن نه یو په دغه دا باندې خدای پاک ته صادق نه یو قرآن ته صادق نه یو په هغه رقم باندې چې د اسلام د مبین دین احکام هدایت کوي په هغه رقم باندې نه یو فقط په شوهر متاسفانه او بدبختانه په شوهر او په خوله باندې بس مسلمانان پهلوان زنده خوش است تر څو چې موږ خپل ځان جوړ نه کو او د خپل ځان څخه شروع نه کو دا مو په وار وار باندې ویلي دي چې نور نړیواله ټولنه زموږ سس د غمه څخه مړه نه ده خو دا دې موږ داسې ویلیدله چې د نړۍ د ټول نړۍ پیسې و افغانستان ته راغلل خو بیا متاسفانه او بدبختانه غربت ته پخوا څخه ډیر سو او لږ نه سو یو خبره مو تاسو مخکې وکړله چې د کابل او د نورو ولایتو د ډله ییز ودونو فرق څه شی دی دلته ما مخکې فکر نه کوي چې دومره دردونکي ځورونکي او کړونکي حالات دي سیلاب صاحب محترم دغه کیسه به که تا اجازه چې هولنډ وړکی غونډې دماغ اخلو بیا به دغه کیسه پسکو هیوادوالو د دې په خاطر چې کیسې ډېرې خوږې دي زړه نه کېږي چې لاړ شو خو یوه شی ده چې لنډه وړکۍ غونډې دم اخلو خو تاسې پات شئ د لمر سره او د کنګینې د خپرونې سره هم خره اغلاس دی وادوالو کنګینې ته د مټ د دې کې سیلاب صاحب محترم مخکې د کابل د ډلیز واده کې څه کول د مرچ په کابل کې ډلیز واده سفتنام شروع کړي ما داسې فکر کوي چې دلته به ستونزې نه وي ډېرې ولې دلته اما په هوای پایتخت دی اما په هوای زیات دی او دا شل کال خو یوازې د شوزو د حقوقو د دې په مورد کې خبرې سوي دي کارونه سوي دي او دلته نسبت تر نورو ولایتو قوانین پالیسي وي دي او دلته لیک لوست کچه یو څلور تر د سیواد کچه نسبت او ولایتو ته هم په شوزو کې هم په ناریونو کې پیسې دي یو څلور زیاته ده مګم ته باور وکړه چې هغه ستونزې چې په کابل ولایت کې دي هغه ستونزې چې په کابل ولایت کې دي نور ولایتو کې په درو دېرش ولایتو د افغانستان کې ما دا ستونزې نه دي لیدلې زه یو مثال درته وایم پرون نه وه بله ورځ یو کورنۍ وه دغه دی ډېر غټ وطاک دی او دالیز دی چې بیا کسان ډېر وي یا د دفتر پر چت باندې یا په هغه دالیز کې او یا هم هغه غټ وطاک دی په دې کې موږ سفتینه په هغه کې تقریبا و اته کورنۍ ځایږي او په دالیز کې خونه بیا تر شل کورنۍ هم ډېر ځایږي د نوملیکنې لپاره یو سړی دومره غوښتنې وکړلې چې د اندازې څه زیات دا زوم ډېر ورته وژړله دومره یې ورته وژړله چې اخر یې ژړا خلاص سوه سلګي یې شروع کړلې دومره یې ورته وژړله ډېر یې سخت موږ هم ودردولو او هلته چې نور ناست وو هغه یې هم ورته دغه کړله ودردوله هغه هم وژړوله ښځې هم نارستې وې نور نه یې پېژندله مګم د دغه بې وزلې پر درد باندې ډېر سخت ورته دغه سوله وژړله خو دې دوې پښې په یوه پایڅه دغه کې موزه کې اچولې وه چې زما شرطونه راپرانه کې زه د قومو د قبیل صاحب هغه ویل خو زه خو
بیا کوم نه ما اوس خدای دې وضعیت دی راغی نیسم درته دغه کولای چې وکاله تکاله ناس او چې سل کاله ناس یې نیسم وای چې زر کاله ناس یې ولا که ستاسو کور باندې نه ناس سپینجر یې ته بل ناس تو پر دازوانه ژغ راوک پر دازوانه ژغ راوک ول د لور ته طلاق ورکه زه خپل لور درکوم مخه مخه ورتویل ورتویل چې په بخښه درکوم هیڅ هم نه درکوم فقط په یو جوړه کالو او کده د تر لور شایستم نه بیا مکه کور ودان پر دغه ده بیا مو هغه دوانه پر سر جنجال بیا مو د دین جنجال هم یو څه په دغه هغه جنگ نه سوی سره خلاص سواله باران نه ویل دی بیا مو هغه جنگ نه سوی سره خلاص سواله با وجود د دې چې هر څه هم خپل پس دغه باندې ولیدل مګم بیا مغه سره خپل تر دغه یعنی اره ورځ چې موږ شل پنځه دیرش کورنۍ موږ ته د سبتنام د پاره راځي په دا دیرش کورنۍ کې واته کورنۍ موږ دغه کوو هغه اک د اولیت هغه کورنۍ ته ورکوو چې ولوار ور وبخش دته موږ کاکاو خرابات کاکاو خرابات کاکاو خرابات راغله بیا تر راغله هغه کمبه خادم شهید درېدلې سیلاب سره خیر ده داغه نومم د مجردان ولس کې ونی سره شرم راځي وس راوي له ګلم نیامه وای ورشه په زور راولې ګلم او چی شول نه وای ورته سیلاب سره ته چې زما نومم په دغه لیس کې ولي ک نه دی ویلي دا ته څه وای هغه د څه وکنه چې ما ژړا راځي وس ګره ولی خبر دی وکنه دی ولی سو زلمی کلیواله ته ویلی و چې بس په دې ټاله ایز واده کې به ګوره ټنګ واوره یا چار ټنګ واوره مالې بس درس به واوره یا ان شاء الله چې کار زما کیږي اخر مې نه ویلې وای زه به شه ته ورسه سیلاسه ته ورته وای چې زما نوم به کې ودیږي که ستا ونه شه زما خو به وشي زه به بیا خپل ټیکټ ته اته درکم و دا هغه ګوره دا ته کړه نه وای خپل و سیلاب ته ته وای هغه به تلل کیږي زه به ځی نو او په ډله ایز وادو کې چې مار خسر داسې کاکاګي وي بیا نو موږ یو کوچنی کلیپ ځینې جوړ کړو موږ وایي هر څوک وایي چې زه خسر یم دغه ته خسر وایي هر څوک وایي چې زه مجرد یم دغه ته مجرد بلا اتاب بس لیست کې به نوم راشي ان شاء الله وای وای ولی دا زه ټول بس پټرول دی ور دی بلیږي چې دا به کله سړیږي بس هي ورور چې پټرول د خدای پاک به ان شاء الله له خیر ارمان پوره کړي سیلاب سویل چې ضرور دې سکې نوم لیکم به غمه زنه خیر وسی خیر موږ خو دوه عامې شولې اوس ما یو می دنیا اما نه ټیکټ دی وځي یا به ویشي او یا به للی میشي شه جان هم دغه سی او ځوان وو ټلیفون را واخیستو دغه سالټ لټاو چې د مجردانو کومه صفه کوي چې خپل نوم پکې اضافه کی آفرین دلته مور ورته ډوډۍ خو بس هر شی میوه دانا شی خو نو بس هم دې کې خته و ډوډۍ خوري او بس د لغمه دا سیب چوکا کوي او بیا خوري بیا چوکا کوي اخر غال مغال کې مور ته خدای دا ډوډۍ دا چې ته پخې نه پکې مال غاښ نه پکې غوړښت په خدای مونږ باندې ریشخان وای ډوډۍ هم داسي زو یوټویل چې بچه دا سب المړای موبایل دی ته پزمکا کیدا د سارا ایسا چې زه ګورم خپل لغمه د ګیلاس په اوبو کې چوکا کوي نو څنګه باندې اوس یو چې دا برابر خانه سیلاب زه محترم ته چې وخرا غلې چې کوم مرمنې درته زنګ وهلې چې ورور ته څه کارای چې ما خاون ته بل خزه کې دوما دا ډیر راغلی ډیر جانو دا ډیر راغلی دې چا غولول چې دین لرم هغه پولیس کې راغلی زه د ورځې چې دا شهر تر اوزم تقریبا اتیا سال یو نیم سال دوا سال اکس خلک را سره اخی بیا ځینو کسانو دغه عکس خپل کور ته مرمنې ته ورشولې چې جنجال سره وکی ورته ویل چې په کیسه کې نه یم دا د دې مې داسې انډیوالې لکه ورور دا د پغیش کې منولې مولاس هم پلاس کې راکړې دي دا ماته واده راکړه قسم قرآن را سره وکي چې بل واده درته کو هغه بیچاره چیږي وبغایو نری کې بیا نو په ډیر مشکل زما ته ټلیفون را ده کړی وی را پیدا ټلیفون شمیره را پیدا کړی زنګ را وای چې ورور مشخ ته ته ډیر دعا وکړو ته زموږ سره څه مشکل لري ما سره څه مشکل لري چې بن را باندې کې زور ته مو بښه خور زه ته پیژنې مې بخینه وای زما د میړه ته د لاس پلاس کې ورکړې دي قسم دی اخی سي دي ورته هم دا قسم تا واور دی دا واده تا واور دی وای وای میړې چې مې هر وخت جنگ را سره وکي وای زبل واده در کوم دی مې ملګری وي دا ګوډه یا مرحبا سیلاب زمون سره خبرونه کې ډېر خوږ انسان ده یو شی ده تاسو پاتې د خبرونه سره کسی ډېر نور هم سره دی ډېر خوږی کسی سره دی لنډه وړه کوي غوندي د مخلو او ګورې چې د خبرونه نه اخوا دی خلا نه پاتې د کنګینه سره بیا هم خراغ لاس هی وادالو کنګینه خبرونه ته د ملتګ دی بلکې سیلاب زمون محترم و یو چا دغه سچې ته کوژدنو کړه خوډی زیات ولور په کې خوست دا او دا او دا سړی بیچاره چې ته وړکی وظیفه درلودله خو واده یو کو سړی قرضدار اسو سمو د تیر سره سړی د وظیفې نو شړ زپ مخه دی ښا
ژوندم خراب سرګردانه لاله هند ځان سره فکر کو چې دا نو سواد وسو هلته وظیفین اخلاص وو قرضارم سلو خسرم ولور نه معافو نو بیچاره ډیر سرګردانه وم چې وظیفې پسې وته ښځې ته ویل چې بس هغه ویل سړی زه خو ناوې ما هغې ویل چې بس نو چې قرضار یې ناوې به څوکو شا به څوکو مجبور ډوډۍ پیدا کړو دې قرضاري ته کار وکړو چې قرضاري خلاص شي سړی مزدورۍ ته وته غریبۍ پسې چېرته نیمه شپه ده چې کوم چوکیدار پیغه کړی ویل درېش سړی درېدلی ویل څوک یې وروره ویل وروره درېش درېش مو غریب سړی یم راوته یم که چېرته دغسې لکه تا غوندې چوکیداري هم پیدا شي یا مې کوم نو مې واده کړی په خدای در په دره خاورې په سر ډېر ظالم خسر و خواښې وله ولور راته نه معافه او دغه دغه اوس انډیواله د قرضار قرضار یم هغه ویل نوې واده دې کړی ویل هو ویل د چا لور دې کړی ویل د انځر ګل ویل دا څه وی وای وای لیوانی غېږه را پړنګ دا چوکیدار په زړه شوی ولې وای دا خو ما باجی زه تا نه مکه چوکیداری ته راوته یم زه دا وایم چې څوک ډېر ولور اخلي نو اخر خپل اولادونه قرضاره کیږي کوشش وکړي چې دغه ولور کم کوي بیخي ماغلی تا چې ویلې شرم احمد خان تا خو دا کیسه وکړله به شک مګم په لسهاو واره دغه کیسه چې دا تا اوس وکړله دا ما په خپلو سترګو باندې لیدلې په کندهار کې یو ځوان و راغی ما ته ویل چې په دا ډله ییز واده کې مې نوم نوشته که وخت چې ما په ډله ییز واده کې نوشته نوم نوشته که هلته هغه وټلن ډېر غټ دی موږ سامیه د میلمنو ډېره زیاته ورکو ولیده وویله چې د خسرخیل د خوا فرمایش زیات دی او زموږ میلمانه هم زیات دی په دې مې دغه نه کیږي ته باید شپږ سوه نفره یوازې ماته راکړې ما ورته ویله چې نو شپږ سوه نفره تا ته زه درکړم دوه اتیا نفره لیست دی دومره دې ځای نهسته په سټوډیم کې هم نه ځایېږي تا وګوره په دا سټوډیم کې هم دومره میلمانه نه ځایېږي ته خو هوټل یاده یې خو چې دا هر څه دغه کړله بالاخره د زه په خبر وم چې دی په دولس ډوډیو باندې نانوایی دی په یو نانوایی کې دولس دولس دانې ډوډۍ ورکوي او زه فکر کوم چې د هفتې پنځه پنځه سوه افغانۍ ورکوي ډېرې زارۍ مې ورته وکړلې چې اوښ کوه چې قرض ونه کړې اوښ کوه چې قرض ونه کړې حتی تر دغه اندازې پورې چې ما لمون ورته ونیوله ما ورته ویله چې ځوان یې په بیابیو رنګزردیو پردیو مې نه پېژدو کېږده خو یا پلانې یو لک په قرض راکوي زما استاد دوه لکه پلانې په دوه لکه یو لک په قرض راکوي بیا دوه میاشتې دغه څه دغه خپل انفرادي دغه وکړي یو شپږ لکه مصرف یې پکښې راغلی وو بیا یو ورځ یو دوه میاشتې وروسته راغی بیا تر سترګو اوښکې توی سولې چې زما سره کومک وکړم ورته ویلې چې څنګه کومک درسره وکړم ول ماته پیسې په قرض راکړه او یا کومک راسره وکړه دا قرضدارانو ډېرې بدې بدې خبرې راته کوي نو ورته ویلې چې خودکردره نه درد نه درمان ونو تا خپله وکړله ما له من تا ته ونیول نو خو ما او تا سره پېژنو لا نه هغه د کومو د دیو خو لا پرېږده بیخي سره پېژنو لا نه مګم ما ته په دا نانوایي کې لیدلی وې چې پوښتنه مې هم وکړله هغه زموږ ګروپ چې ورغله ته په دولس ډوډۍ باندې دغه زه د ټولو پلرو میندو دیو ته له من ورته دغه کومه چې پر دغه خپل زوم باندې او پر خپل لور باندې دغه مکوي ظلم مکوي دغه مرس کروزینه ده خدای پاک دا دومره وخت څومره د څنګه رس دغه کړی واس سر سوي واس تر دغه وخت پورې خدای پاک څنګه راورسول بود دینه باد دې ساتي د دې وخت د دې څخه ورسه به دې مالا پاک رب العزت ساتي دغه مرس کروزینه دې تاسو دې خپل ابرو عزت سره خوندي دغه ته خبر سي لفظ محترم درې چې حکیم برابر کوم نقصه جوړ کړی دا نقصه خو مې دا غه دواګانې چې حالت اکسونه دي دا ټول وټه کول دا مې راوړه چې سیلاب صاحب دا چې استونه وای چې دا خدای مکړه ناروغه ماروغه نه دی دا په دې خاطر جوړه کړه چې هغه خسرانه ته جوړه کړه دوه عمره خدمت کوي چې د نظر نه شي او اوس فال ګورم دا د نظر نو صدا یعنی او دا د نظر ځکه یو څوک چې په دې وطن کې دوه عمره خدمت کوي خامخا او دا زوب کې دیش دل مرز دی ولې د بازار کې ډیر کې دا چپل کو پسې لاړ شو دا سپلې پسې لاړ شو نیم بسرګي پیدا کیږي او هو دې دوه پیسې د کم کړې چې خلکو ته دا کوي او دا کوي بالکل بالکل چې ته نزان نه شي خدای مکړه مو خو چې هر هغه څوک چې به وطن ته د وستنې قدرم خدمت کوي زمونږ د سترګو تور دی او خوشاله ګو اجازه ده چې لابس شیر محمد خان او برابر خان حکیم صاحب حکیم صاحب دغه چې دی دغه مرسته او لاسنیوي چې دی دا ډیر وخت په پیسو باندې نه دی دا په غټ زړه باندې نه بالکل زه بل ورځ یو تجار وغوښتلم چې زه دا ډلې یز واده کې غواړم چې مرسته وکړم زل تورغ له مو وخت چې ما ورته ویل چې دومره دغه دی وای ولا په دې مزور نه رسیږي زه د شرکت څخه راو وتلم د د منشي د د منشي را پس راوز غسی ول یو فقط یو دوی دی کې راته ودرېش زه چې ورته ودرې د لمه دوی دی کې
ول په هغه بل دوکان کې مخکې تر دې زما درته فکر و تا جرابې کتلې دا جرابې خو به دې زمان ته نه یې رانیولې ما ورته ویلې چې یاغه اوس خریداري ورته کوو وایي نور شی زه منشي یم دلته وایي نور شی مې په وسه باندې نه کېږي بس دغه سل جوړې جرابې زما د خوا څخه و د زمانو ته مرست یو بل ځوان راغی وایي زه نور شی نه لرم زه په دا بل دوکان کې منشي یم دا سل دانې صابونان ار زمناوی ته یوه یوه دانه صابون ورته موږ وایو چې دغه په یو ور باندې په دغه په یو فرهنګ باندې بدل سي چې یوه یوه دانه کلام کتابچه دي په واسه د دغه دغه یوه شاتر دي په واسه باندې برګ سخت او فی درویش برګ سخت او فی درویش برابر خان ته د فالو ګور چې به پښتنه کوم ها ها او دوغ د خاتونم په ګوره ولا دا یو خط خو ډیر خطرناک څنګه سم چې وی وای ما کنه نو وی خط وای ته خو نه وای دا زخه نو ما سره خبره خط وای چې سیلاب صاحب چې دی یو نیم وخت میډیاګانو کې اخو دی خو رښتیا وای دا خط ختم رښتیا وای ما په نظر دا غلې جاړي او د دې لاته دی یا دا دی چې د وطن د غمه جاړي بالکل یا زما غوند جب خالی دی د مفلسي جاړي یا یا دا دی چې دور ورندار د سر ما جاړي ډېر ډېر دی وته زه یو شی زه یو خبره یو پښتنه زاسو څخه کوم مېرمن ما درته ویل د عاطفي انسان د عاطفي انسان او د جوړول او د مهربان زړه د دوستان ته د نعمت او رحمت د پروردګار دی تاسو اوس ورته وګوري یو ځوان لاس کاله مخکې کوزده کړی دی لاس کاله مخ دغه 15 کاله مخ کې 14 کاله مخ کې کوزا کړل څلور کاله ورسته خسرته ویل دي چې زه غواړم خپل واده وکوم هغه یو دومره لیست ورته ورکړي صحیح ده لاس کاله ورسته بیا د سپتینام د پاره د لیز واده تر دغه سوي دي او هغه کراچي دغه کې د ورځې 200-250-300 غنې پیدا لري دا خسرته زاری ننواتی د خدای او د قران د رسول الله سلام ری شپ کی جاړي ورته او په د پښو کې د پښې ټینګ ورته نیولې دي او خسره وزي او د کیږي د کیږي هغه په جړا په دغه حالت کې ته څه کوي والله خدای دې دا رقم خلکو ته انسان دې یو حالت کې ته څه کوي زه یو ډېر دردون کې کیسه درته په دغه کندار کې موږ یو ځوان وو د موچګرات دغه یو د ورځې 200-300 غنی پیدا کوله دارالی دفتر ته چراغ ورته ل چلیست فرادی خدا ځوان موږ دغه روان ولایت روان په ولایت کې مجلس او په مجلس کې ماواله وینا زما و ما هغه ته تلوار او دلته نور ملګری مر سره و دا ځوان ویل چې زه خپل د ژوند یو کیسه درته کوم یو کیسه موږ ته شروع کړله یو کیسه موږ ته شروع کړله چې دغه ټول چې ولار دي دومره ورته وجړل د درته دا چې زهریان پر دیوم چې دای څنګه په دادون درد کې څنګه ژوندۍ پاته سوې دي بګم تر ټول جالب پوهېږي چې شو تر ټول جالب دا و چې د نه جړل دی په د خپل درد کې دومره شیدل او دومره پوښسر او کوي سوې او د د وجود د درد دومره به حصہ کړي وو چې د نه جړل د نه جړل موږ د نن په سپتینام د دونم سپتینام وروخ بل اخر د زنګ مورتل چې خسر ته دي خبر ورکړه چې امادګي ونیسي چې 12 یا 13 ورځ واده ده د چې زنګ یو وار خو شه اتان وکي شه ځان ستړي د خوشاله نه او مور چې وټول مورتل چې وسکو دي نو خسر ته دغه وک زنګو د چې خسر ته زنګو یو ورته ویل چې ډیر بد شکنځلې ورته وکړه چې تا پیسې د کومې خو اکړه نو هغه ورته ویل چې دا د کونډي او د مجرد دغه د کونډي او د ایتمانو وکیل چې دی هغه مې دغه کې په ډلیز واده کړه ولڅه وای بیا کړه ولغه ډیر غټ سرمایدار دی یو 15 لک ځانته دین واخه یو 15 لک مرته ماته دین راوخه 14 لک لاس افغاني کمی ولکه صاف کور نه اوس خود به تر سرګوش کی راغله لمرتل څه ساده ول بیا درته وایم مرتل چې د کسره ته مرتل روخ یک د چرنګ ورته بیا مرتل چې ورور څوک صدرې کومه کوي څوک علي څوک بوتونه څوک جرابې کومه کوي موږ د وروړي او د دې مناسبات ورته سم دا رقم یې سر رسو چې دا کول زه دي کم نه پیژنم ساده کور نو څه دي پر خپل بانک باندې یو چیک ورکه سړی دې شان زما بانک چیر دي خود ورڅ هغه ګرسل کی زرا ته د چیک درکم چې هغه بانک یې ګرسل کیستا ته وایم بانک باندې چې زما هغه بانک بیخ چې ته فکر کوي چې بانک زلر هغه بانک یې بیخ ګرسل کیستا یعنی په دې دغه کې موږ د سپیکر کوي چې د کابل دلته بنو دغه وی ولې دلته دومره وادي سره سوي دي او تر ټولو جالب بل شي د لیکلي توګه باندې سره سوي دي
په لیکلي توګه باندې سرسی اته هوټل معلوم سوی دی چې په پلانی هوټل کې په پلانی هوټل کې اوله مینو ډوربان په اوله مینو ډوډۍ د مینو څخه مخکې باید سمبوسی او چاوی یو رقم زده شهریان چې دغه د دوی خط وایم زده شهریان سره خپل ایران پاتې کیږي ایران ورته پاتم چې دا دوستی و او که یو قرارداد یا که د دښمنۍ قرارداد چې دوی سره کړی دی یو چک چک کو چې لا چک خدای دې خوشاله با عزت آرام لره په دې هیله چې لاس محترم هغه خسران هغه خواخي چې دغه لستون او دغه شی ټینګ نیول چې دا براکه دغه نه دی تیر سی او خپل د لور جوان خپل دغه زوم ژوند نه خرابای ډیره مننه چې رالی خپرونه ته زه یو خبره ډیره لاندې درته دغه کومه یو څوک دی یو چا سره دوستی کوي بالکل په دې باندې شپه یې چې دغه الک د ورځې تر سل 200 300 افغانۍ بالا ځان نه سګټه مګم بیا پر 15 شل لک افغانۍ باندې د خپل شل لک افغانۍ باندې خپل لور ورکی خو ته په دې باندې پوهیږې چې دای ماته نه سګټه را دغه ته باور وکړه داسې منډیم راغلی دي داسې پلرونم راغلی دي چې ما اوکې ورکړې ده چې د خسر ومخته چې ما اوکې ورکړې ده چې مبارک موسی خدای دې نیک مبارک دي خدای دې دا پیوند مقدس پیوند سره بختور کړي ستاسې زموږ معیارونه را پرا کړله دا د زه دادي راکې تذکره مو چې زه نوم راغه کمه څو ځلې پیښ شوي دي چې دا زوم د ډېرې خوشحالۍ څخه زوفت شوی بیچاره دیر داس پیش سوی دی چې مور زوب سوی د خوشحالی سر پلار زوب سوی د خوشحالی څخه عمله پر دغه پرغلی ز پر ټول مندو بیا عذر ورته کوم زاری ورته کوم او لمون او لاس ورته لپ کوم چې پر خپل لور باندې تجارت م کوي دغه مرز کروزینه د خدای پاک به د خپل خزانه څخه راکړي اول دغه ول ورده منځ څخه ویسي قربان په زرها او کسان مو یا د ایران د ریګو قرباني سواله یا دغه د بندیخانو قرباني سواله او یا هم د یونان او د ترکیه د درایبونو د نهنګانو د خوراک ټول مننه قربان ځان باندې د ابراهیم وکړ خپل پرزو او پر نور باندې د ابراهیم واه ته مننه ډیره زیاته چې لاسو محترم سلام من فرونه د کلک لاله تل خوشاله به عزت رحم او سي هر کله راځي ته د ژوندۍ هیوادوالو کنګینه خبرونه همیش ګوري تاسو د سیلاب څخه خبرې واورېدلې او کوشش وکړئ چې د خپل لورګانو سره خپل د زمانه سره ظلم مه کوئ او هغه ولور چې پیږدی او هغه نشي پوره کولی ورته یې معاف کوي پرېږدی ورکې که خدای مهربانه رښتیا وایي د دې پیسو نه تېر شئ هېوادوالو تاسو خپرونه د خپرونې پای هغه لنډه تفصیلي پرچه وګورئ زموږ د خپرونې او ټیم خلاصېدو باندې ده د خدای پام والکه جانو هغه میلمانه چې راغله ګوره بیا دې سالون کوټې ته را ولېږه ښه رانمایي که چې راشي سلام علیکم ستړي مشې ستړي مشې راځئ دغلته کښېنئ مهرباني په خیر راغلی مهرباني او په سروس ګیره کې سپین لګېدلی او هغه تالور کوي هم په هغه د عمر تیریږي زه وایم چې دا خوشحالي او دا د خپل ولیم کړی ده چې دا په خوشحالۍ اخلاص سي په خیر ولې نه که موږ ته دغه د واده لیست راکړي چې د خدای رضا یې موږ ځان آمده کړو نو ډېر بخښه یو ځل یې مخکې هم درته ټلیفون کړی و هو ما لیست تیار جوړ کړی ته چې څه شه او نه نه دا هغه دی ګوره وروره ته موږ سره دوستي کوې که دښمني وروره دا خو یوارې ولوله نو کاغذ نه ډارېږئ خسې دا چونه دې په کې لیکلي چونې باندې څه شی کوي چونه باندې خلڅه کوي خو دیوالونه رنګوي که نه دا ویلی دا
واده دی څه خدای مکړه غم مسله خو نه ده پنځه بیلره روغانی رنګ دا روغانی رنګ هم پکې راغی که نه او که نه خو چې واده چې شي خو کوټې به رنګه یې بس شاوخوا دیوالونه بهدغه پاس سر ته یې ورسم چې دلته خو دساختمانی کارونه شروع کړي دي کشکه دغه ده ګوره دا مې تا بیا بوجې 50 کیلویي وریځې پنځه د شپې په دوه مانۍ غوړي ګوره غلام ګله دا لس خدای که دغسي دا خو سم د سروبي سرک دې جوړ کړی دغسې راقاتینقل تاسو شکر وباسئ شل پاکټه نسوار پکې دا نسوار څوک چې ګورم یاره جی کاکا لکه چې ته خو د اوسنیو ځوانانو نه یې چې د نسوارو نه دې بد راشي غلام ګل کاکا نسوار اچوي ټول کلی نسوار اچوي نو چې نسوار ورته وا نخلی دا خو مونږ خلکو سره مړی ژوندی کړی دی د خلکو م همداسې خوړلی دي پنځله کسردس مالونه کسردس مالونه وګوره غلام ګله ګوره زه ډېر غریب او ناچاره سړی یم ګوره دغه لږ چې دا ګوره دا پنځه کاله شو چې دې ته م کوژدن کړی د پوه شي او ګوره نه پیس دغه پیسې موږ سره نه پوره کېږي مه کوه دغه خپل دغه باندې رحم وکړه کاشکې زه ځوان وای چې ما کار کړی دی خو زما کې وسه نشته ده ګورې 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 ما تاسو سره ښه کړي دي ښه په دې مانا کنی ما که داسې و چې پوهېدم چې د حده زیات مالدارې داسې لس لسونه مې جوړول ما تاسو باندې زړه سوځولی چې داسې لسوځی نو زه په دغه یوه کراچۍ باندې روزانه کله ګندنه خرڅومه کله مولي سرخه خرڅومه ولاکه د رومي پیسې لرم چې بیې خرڅې کړم هغه هم راته کله خوسا پاتې تاوان یم کله یو سل روپۍ یا بیا روپۍ ګټه وکړم ګوره غلام ګله دغه ځوان مه زړوه ګوره یو خبره ته کوم ګوره څه ځوانان دي ګوره ایران مزدوري وخوړل څه د ترکیې سیندونه وخوړل بله ورځ به همدغه مسافر یا به مړ راشي یا به ژوندی رحم پرې وکړه ښایسته ده وای زه به یې درکړم ولاکه یو خیران هم درنه واخلم وای سیلاب صاحب ته خبرې پرېږده ګوره غلام ګله خدای مو غر کا ګوره غلام ګله دا فقط د نانځکې دی دا خو د ماشومانو لوبې نه دي څوک چې واده کوي ټول خپل سرو حساب برابر کړي هغه یو متل دی وایي خانۍ ته پوره زن کو بعد از فکر زن کو غلام ګله ما په خیال چې دا لور درته پاتې شوه دالس چې ته ماته لیکې دا خو ما پرېږدی ما پلار هم دالس نشي پوره کولی ته نه ما غریبۍ ته ګورې نه مې دوستۍ ته ګورې نه مې خپلوالۍ ته ګورې واجي کاکا زما یې د تا په غریبۍ څه منډلې ده او خپل زور چلی ته د خپل کار کوه زما یې ستا په غریبۍ څه واده خلک هره ورځ نه کوي یو وارې کوي که قرض کوې که پټۍ ورته ګروئ دا لس به برابرې کشکې وکنه وما بس خواکا بس خواکا دا خو نانځکه وو لوبې نه دي ګوره ظلم ښه شی نه دی دا د ظلم کاسم نه ده خدای مو خوار پرېږده دا ټول عمر دا ظلم کوه دا لور دې ناستې تا ته باندې راځي دا هغه دی لور دې ګوره سپین شي زه خدای دې غر کا